پاکستان کې اولنې ځل چې د الیکټریک ټرین چې د هغه شروع شوی دی اس ار ټي او دا په پنجاب کې شروع شوی دی نو په هغه منصوبه باندې ځینې کسان وایي چې دا د پی ټی آی منصوبه ده هغه د پی ټی آی د قرار چا ده خو چې مریم نواز دغه شروع کو نو دا غټه خبره ده خو چې وایي چلی خالد داسې نه چې په نیوز کې چې دغه اشتهارات وچلای په اخبار کې راشي په سوشل میډیا باندې راشي او باقي د نه اکسوم نه دغه زیات دغه چې دی هغه د قشنت دي چې په سوشل میډیا باندې خالق ولکېږي او د نه بیا نور اکسوم نه نو کوی چلے نو ډیره خره نور که منصوبه د پی ټی آی دا کله هر سړی دا او چې دی مخ کو چلے بل هغه ټیک ټاکر ده ا خالد نوم د پاره کار کوي ټیک ټاکر وتا زو کتلی چې پردو ډایلاګ باندې چې د خالق خور چې دا هغه راپای نو دغه شان د تخت چې دا هغه پم دی خپل لګولې دا کار سه لګولې دي او چې دا منصوبه چې دا شروع کی ځکه په دې حکومتونو کې مخکې دا چلو کله یو بل حکومت په منصوبو نه د اشته حکومتونو چې دا به نه پوره کوله دا صرف یو پی ټی آی چې هغه به دا منصوبې چې دا پوره کولې مونږ به خپل علاقه زم په علاقه کوم ډیر دي سکارنو چې د بل حکومت نه پاتې شو هغه به نه پوره کېدل وس هم د دې حکومت چې د تیرشي پی ټی آی چې کم عمران خان وزیر اعظم کم غټ کارنو ناغه وسوم دلته کولال دی او کارونه چې دی هغه ډیل شي د سره وجنه چې د مسلم لیگ نون حکومت چې دا راغله ځینې کسان وي په صوبه کې چې دی خو پی ټی آی حکومت ته په صوبه کې د پی ټی آی حکومت ته خو ځینې کارونه چې دی هغه د وفاق سره د وفاق سره نه هغه صوبې والا چې د خپل نه کولای هغه الته کې आवाज چتولای شي او کار چې دی هغه نشي کولای نو کداغه کار دغه وکی مریم نواز نو دام یو غټ کار دی چې د پی ټی آی منصوبه را او دی الته کې وچلی او د لاور خلکو ته چې دی سنه سپایده میلاو شي او دلته زمونږ صوبه چې دا بدی کې ډیر د کارونه دي چې دا غو د وجنه ولاړ دی او هغه د وجنه دلته کې کارونه نه کوي بل لا شهباز شریف چې دی دا یوازې د پنجاب وزیر اعظم نه دی دا د خیبر پختونخوا وزیر اعظم دی نو د دم صحق چې دی هغه جوړیږي دی همیشه لپاره چې د پنجاب له ترقی ورکړي او خیبر پختونخوا ته چې د نه د کتري کم کسان چې پنجاب دي او پنجاب دي نو دا خبره چې دا هم ووري چې د دی وزیر اعظم چې دی خالد پنجاب د پاره دا نور دي ته ملک چې دا نخ کاریږي